السلام علیکم د ګروپ مرګرو دا کوم ایمیج چې د سکرین د پاسه تاسو ته په نظر راځي دا د وولټ انکیوبیټر ټمپریچر کنټرولر سیټینګ دی کوم چې په انکیوبیټر کې استعمالیږي. انکیوبیټر دی ته وایي چې که فرض که تاسو سره انډې ډیرې وي یا چرګه د سره دي وي نو په یو ډبي یا یو کریټ کې خلک یو سیټ اپ جوړ کړي په هغې کې انډې پرتې وي او هغه انډې خود په خود بچي کېږي بغیر د چرګې نه. دا انډې د ورځې 3 پیرې اړول غواړي تقریبا 6-8 ګنټې بعد. په دې باندې په دواړو طرفو باندې نښې پکار وي، په یو طرف باندې پلس په بل طرف باندې ماینس. نو چې کله دا انډې پلس طرف ته واړی نو تا ته به 6 ګنټې 8 ګنټې پس دا پته لګي چې په دې باندې پلس سایډ د پاسه دی نو اوس په ماینس سایډ د پاسه کا. پلس ماینس مطلب جمع او منفي. که دې نه علاوه نورې نښې پې څوک کوي هم پې کولی شي څه خبره نه ده. اوس پره شو د دې سیټینګ له. په دې کې دا یو سرکټ استعمالیږي او زموږ طرف ته لوډ شیډینګ دی نو بیټري ورسره استعمالیږي. څوک اډاپټر استعمالیږي او یو ورسره پکې استعمالیږي او 3 یا 4 د موټرسایکل د هیډ لایټ بلبونه استعمالیږي. د بیټرۍ نه یا د اډاپټر نه چې کوم سور تار راغلی دی هغه بلبونو ته او پکې ته ډایرکټ تللی دی او یو تار د هغې نه سرکټ ته تللی دی. دا ټول ډایرکټ تللی دي. بیا تور تار چې کوم راغلی دی نو تور تارونه 2 سرکټ ته تللی دي، یو ډایرکټ پکې ته تللی دی او یو تور تار واپس د سرکټ نه بلبونو له راغلی دی. د انکیوبیټر ټمپریچر په 37.7 باندې پکار وي. کله چې دا 37.7 ته ورسي نو بلبونه بند شي چې دا ټمپریچر د 37.7 نه سیوا نشي، او کله چې 37.3 ته راورسي نو دا بلبونه واپس آن شي او دا سرکټ یې آن کوي او بندوي. هم ډایرکټ لګېدلي، بلبونو سور تار هم ډایرکټ دی او د بلبونو تور تار د سرکټ نه راغلی دی. د بیټرۍ نه تور تار سرکټ ته تللی دی او هیټ سینسر دلته لګېدلی دی. هیټ سینسر د هیټ د ناب کولو کار کوي، د ګرمښت د ناب کولو کار کوي. اوس مونږه په ډبي باندې لګولي دي. دا ډایرکټ تارونه راغلي دي. تور سره د سرکټ 2 تور تارونه ډایرکټ لګېدلي دي. اوس د بیټرۍ سور تار سره سور تار ډایرکټ لګېدلی دی او د دې سور نه یو تار بلبونو له دایتلی دی او بلبونو له یو تور تار د سرکټ نه راغلی دی. دا د سرکټ تور تار دی. دا دواړه د پکې تارونه دي. یو دا سور تار لګېدلی دی دا هم ډایرکټ لګېدلی او یو دا شین دی سور سره لګېدلی دی دا هم ډایرکټ لګېدلی. دا تور تار دی په اصل کې. اوس موږ دننه سیټینګ ګورو. دا د فین دی، دا د فین وایر د بار نه راغلی دی او دا بلبونه د بار نه وایر راغلی دی او دا د اوبو سیټینګ دی. په دې کې اوبه پرتې وي او یو ورسره کپړه پرته وي. انکیوبیټر کې دننه خشکي نه پیدا کېږي او دا سینسر لګېدلی دی کوم چې د ګرمایش د ناب کولو کار کوي.